په سوات مټه کې پرایویټ سکول پرنسپل خپل طالب علم سره په زبردستۍ باندې بدکاري کړې ده. راځه مینهوالو چې دا یې اخر څنګه کړې دغه د ماشوم خبرې تاسو سره موږ شریکه کړو چې دغه د ابوبکر ماشوم خبرې تاسو واورئ چې په کومه طریقه به سره خپل پرنسپل په غلط کار کړی. مینهوالو موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ. چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب سکرب کوي خو کې وساده ټلې نشان وخه چې ها یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. مینوالو تاسو ته یاد وی چې وستو د دغه شانتي ماشومان سره غټ ظلمونه روان دي چې نن څنګه په سواد په مټه کې دغه د نخو کالو ماشوم به دغه د مټې په سکول کې د قائد اعظم پبلک سکول کې به سبق وایي دی. دغه ماشوم چې زمي استاد په چل وال باندې د سکول ته د نن کوم ماته چا ش پاپړ واخل بیا ته په موبایل کې ګیم لګوي اچ په ګیم کې دغه نه بعد د طبي یعنی خپل استاد زه خراب کو او غلط کار غوښتنې یانو که غلط کار سره په زبردستۍ باندې وکړو د هغې نه بعد عزتمنه دغه ماشوم بیا خپل پلار ته ویلی دی. پلار یې سمدستي بیا تللی دی تانې ته او رپورټ یې کړی دی. عزتمنو هغه د سواد د مټې تانې والا پولیس سمدستي راغلي دي سکول ته دغه پرنسپل یې اوچت کړی دی چې اوس ارزي ته ول عزتمنو په دې کې یو کس ګرفتار دی او نور دوه تښتېدلي دي چې په دریو کسانو باندې دغه شاګرد سره په زبردستۍ باندې بدکاري وکړله. مینهوالو زموږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې زمونږ غټ ادبار په استادانو باندې ځکه چې مونږ چې خپل ماشومان سکولونو ته ولیږو نو په استاد باندې وسپار ځکه چې د استاد مثال هم د یو پلار دی د پلار چې په بچي باندې خپل بچي باندې څنګه خیال ساتي دغه شانته استاد هم په شاګرد باندې ښه غټ خیال ساتي ځکه چې استاد هم دا کوي چې زمې د شاګرد د بچي غونتې تربیت ولا ورکم او ښه تربیت ورکم چې سبا څوک کوم دا ونه وي یعنې د دې ماشوم څنګه استاد چې څنګه تربیت یې ولا ورکړي. مینهوالو د دې استاد د اخر کومه سزا ورکړه چې ختمه نه سه خپل لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ د عزتمن تنن وزه خبر د دې پورې د نوې معلومات لپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وساده ټلې نشان وخی ته ها یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در وایي.